વતલીવને ગ્રીઝ આવો પછમ કી ગ્રીઝ સી દાદા દરબંધીમ પછમ કી ગ્રીઝ સી દાદા દરબંધીમ નિમિષ પેરા તક દુર ક્ષણ કરુણ તિમની દિસીરુ તનસ્તૈમ સ્કરોટિમિદિઝીરુ તનસ્તૈમ ખુદાય દિકતર બચામઈડકી પુસુર સાલુકે પેગલે કુંદી અવનસ્તિદીન પુસુર સાલુકે પેગલે કુંદી અવનસ્તિદીન ખુદાય દુકુની કુયાનવ અરબ્યાન ખર કે છિલાલે કુર્તરાઝીન અરબન ખર કે છિલાલે કુર્તરાઝીન નાખુ મુનીર નુ બુનીરે કમ નાખુ મુનીર નુ બુનીરે કમ જદદ દદ મિયાર નુ સિવાય કવિન જદદ દદ મિયાર નુ સિવાય કવિન ઇસ કલમ આયા ચિઝયમ મા બચાયંદ દર પસર વકતલ દીન મા બચાયંદ દર પસર વકતલ દીન તૈયારાની મે વર્તવીલી જીની તર કુરા પૂરીજી કંઝલ કવિન જીની તર કુરા પૂરીજી કંઝલ કવિન વજાનાન દાદ કુમાદા ચિનવૈયાર કી સુરતવર કી જવાબૂન ચિનવૈયાર કી સુરતવર મુનીર ભુનીરે ચિરા સરવ પુદિદન મળી શિરુના મોબાઈલ અવલ છે માથે یو به سردار بابک سره ملاوه یو به منیر بنیری سره دا دوه فرمایش راکړي ما ورته خبره وکړه کنه چې مخ کې درا به تا کړو نو بیا ډیر آسان سردار حسین یو ډیر لاګ دا سملی کې ورته په جناب سپیکر سره منځونه بکو او د شنو بکو ته کینا ته نشه کولې ته ځان ته سیاسي وې جناب سپیکر سره به منځونه بکو ډیر ښه دې نه شیر واره کومه دې نه کولا کوا سختی ولار دے او بادشاہ خانی پہ کٹر ولار دے او بادشاہ خان ان غرام بار دری تا شیدل دے چ کلا با جیل کے پرو تو کن نس پورا بے ڈوڑی کھولا او اگ پورا بے ڈوڑی کھولا دا سنی می دی یا بے چی پورے کھولا یا بے اندا شروع تھی کھولا بس غرام بار ان دلی تا سلو او بادشاہ خان دا وسط کڑو چھ ما بدل تن خ خوی ما بجا جلابات یا کابل توڑی
او منیر منیرم ډیر په مهینده پی بس باچا خانی باندې کلک پی ولارده زم پی ولاریم باچا خانی زنده باد ټول نشنیان زنده باد سردار حسین بابا منیر زنده باد منیر منیر زنده باد ایمن خان زنده باد ایدر خان زنده باد شیر وار او دا کمال او جمال کمال او جمال راغلی منیر ته او دا ډیر سادهګان لکانان دی الکان دی دیر ساده گانه لکاندی اکثر ذاتنه گورم آده غسه ویدیو گانه گورم نخوند تی خلق واخلی دیر خواگی او دیر ساده او دیر روان خبری که چه سی پخلی بس چه سی پزرده یقی پخلی او چه سی پخلی اغا ده خلق سر شریکای راغلی دیزی زمان خوال دیر مننه کاما او طول پختنو تا وایم چه داس خلق چر تا مینه دیر مینه ملوار کوای او ډیر احترام متولره نور افغانان نور نو سره راغلی ستاسو ډیر مننه یار نمونه ناراضی خو بیا هم ډیر مننه هر کله راشي شیرونه درته ما چې داسې خده دیدن قات او داسې خده دیدن قات نه پویږي زړه میرات چرته تا او چرته زه چرته زهر چرته شاد اے د سروې نه اوږدې شو مې سټ در پسې مات ښکلې سترګې دې په مخ دوه سجدې د یو رکات هی قسم مې دې په خدای ستا حالات او ستا خیالات او دا حالات زه سبا له خیر ازم و به نشي ملاقات ار دویم لپس دی جو د بونیرې که د سواد او دغه بل غزل به ورته ووایمه چې درځم به ګرانه یاره ویښ کینه زار شم له تانه یاره ویښ کینه نن درته خپلې مجبورۍ وایمه خپه له مانه یاره ویښ کینه یو ګاونډي دې هم آباد نه غواړي افغانستانه یاره ویښ کینه یو ګاونډي دې هم آباد نه غواړي افغانستان یاره ویخ کینه وطن دی ونی وډیر خدی وکړه وس طالب جان یاره ویخ کینه سندره موا یا ټپې مکوا خو منیر جان یاره ویخ کینه یو دغه بل خیره غزل ښه ډیر غزل بنوای صحیح کنه من د پاره یو د ترنم کې بګرانه ستاده پاره دا ویمه چې جمال او کمال ترې دغه پوره غزل ډالی وي چې د کونړ د ملکنه هوا چې وخوري نو ښایسته شي سړی چې د کونړ د سینو اوبه وڅکي نشه شي سړی ته لر کې ما لرې او زه په بر کې تا لرم د پېښور او د کابل به څه میلمه شي سړی دا دردېدلي غرونه ساز غواړي سندرې غواړي د ماهی پره د په لوړ آواز ټپه شي سړی دا دردېدلې غرونه ساز غواړي سندرې غواړي د ماهی پره د په لوړ آواز ټپه شي سړی او شعر دی چې داسې غیرت دې سړی وکړي چې دنیا یې مني داسې قصه دې سړی وکړي چې قصه شي سړی نه سندرغاړه یم او نه راله سندرې راځي د منیر جانه سره هسې زمزمه شي سړی دا ډېرو ګرانه